نن سبا داسې ګډ وډ عقیدو والا خلک راوتی دي چې هغوی مسلمانانو کې خپل کار کوي او هغه د خپل د پیغمبرۍ هغه دعوه نعوذ بالله من ذلك هغوی کوي. دا د هاجري بی بی قصه بچی مې ولیده دا خدا نصیب او فیصله بچی مې ولیده دا خدا نصیب او فیصله واچې مولدا که صورت د محمد نوې پیدا کړې به خدای نو د دنیا. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام کې زیم زیشان احمد هیله کوم چې ټول کتون کې به روح جوړي. کتون کو څنګه تاسو ته پته ده په دغه پروګرام کې مونږ د پښتونخوا د خاورې هغه ټولو شخصیتونو سره وار په وار ملاویږو. څوک چې د دې خاورې لپاره خدمت کوي، د دې ژبې لپاره خدمت کوي، د دې قام او ولس لپاره خدمت کوي. په دغه وړ کې نن راغلی ما دغه شخصیتونو سره ملاقات دی چې دوی هم د دې خاورې لپاره، د دې ژبې لپاره خدمت کوي، خو ورسره ورسره د خپل دین اسلام لپاره لګیا دي، دغه ژوند کاروي. څنګه تاسو پته لګی دغه پښتونخوا کې یا په هر خاوره باندې مختلف خلک زیږیدلی دي، خپل غږ لري، په مختلفو سیزونو کې هغه غږ کاروي. په وطن کې هر چا ته خپل ازادي ده، خپل غږ په خپل سوچ سره کاروي. خو دغه شخصیتونه چې کوم دي، خپل دغه خوږ غږ دغه مبارکو خاورو کم چې زمون مقدس خوري دي، مقدس شخصیتونه دي، د هغې په ژوند کاروي. نن ملاقات د عمر حیات صاحب سره دی چې دوی هم په ډېر لږه موده کې خپل نوم پیدا کړ او دغه په خپل غږ سره خپل ځان د خلکو سره آشنا کړو. نور خبره غي سره کوم. راځي را سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زیشان صاحب خیر دی؟ ډیر مننه، خوشحاله شي چې وخت مرا کرا تا. دا راته وایي د کوم ځای سره تعلق ساتي او کله نه د ناتخوانه ته راتک کړی دی؟ زه جی د خیشکو د نوخار ضلعه کې د خیشکو سیدونکو یم او د والد صاحب نوم مې زر محمد خان. حاجی صاحب چې اوس وفات دی، الله دې غریق الرحمت کې د هغې په قبرونو دې الله انوار راوري. او د ناتخوانه آغاز ما زیشان صاحب د 1996 نه تقریبا کړی دی. او کله نه دا لکه په دې خاوره باندې که زه سوچ وکم، ډیر ناتخوانان تیر شوي دي، سو ژوندي دي، سو وفات شوي دي، الله دې وبخي. خو په دې نوې دور کې زه ستاسو ناتونه د ریډیو د خوا ډیر اورم، په کیسټو کې ډیر اورم. کله نه تاسو داسې د میډیا دراله چې د خلکو سره آشنا شوي؟ نو جی ما خو پروګرامونو آغاز د 1996 نه کړو، خو اوس د موبایل او د دور راغو، د فیسبوک او میډیا دور د ټول یوټیوب باندې داسې ریډیو پاکستان پېښور نه بمانه اتخوانی کوله تقریبا په 2000 کې محفل میلاد یو پروګرام بکې دوه غیته بتلم. او د شبقدر په علاقه باندې زمونږ استاد جناب هدایت شاه سایل صاحب هغه زما د ناتخوانی استاد او دغه یغه طرز هغه ما راټینګ کړو. بل داسې په شاعرۍ کې جناب حمید ګل پلانګوال صاحب خدای دې ډېر ژوندور کې لا ژوندی دی، نو شاعرۍ هغه آغاز مې د هغې نه کړی دی. لا روانې وجې دعاګانې کوي چې خدای موږ له په دې باندې استقامت راکړي انشاءالله. دغه تاسو سره چې کوم ملګری دي، دوا یو ګلزار احمد دی، یو دغه کوم بل ملګری دی صادق حیات صاحب چې کوم دی، دا هم تاسو سره په یو ځای کې وي که نه بس تاسو بیل ویلې یا نن دلته یو ځای راغلي؟ نه جی، دی خو ما سره ای پر من دا زما جوړه ده. صادق حیات دورانی صاحب دا مې رور دی او گلزار احمد صاحب دا زمونږ د تر زویم کیږي او لکه تربور د تر زوی دا رور ای بس. نو او بل کلیوالم دی، خو تقریبا د دی او زمونږ منځ کې داسې یو کیلومیټر مزل دی، دی لږ بر راغلی میره کې دی او مونږ کلی کې یو. جی دا څنګه چې تاسو پته ده د پښتو په دغه لیک کې صنف چې ورته مونږ وایو په هغې کې نعت هم دی، حمد هم دی او نظمونه هم دي کوم چې په مقام معظمه په بیت الله شریف باندې لیکل شوي دي، یا نظمونه دي په آقا نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په د کلی په کوڅو باندې لیکل شوي دي. په دغه ټول صنفونو کې کوم شی تاسو ډیر خوند درکوي چې هغه تاسو وایو خلک ته مزه اخلي؟
رجی کم نات شریف منگا خو اکثر ټول عوام دی ته ټول ته نات وی کده مکی مکرمی صفت پکې وشي یا د مدینه منوری وشي لاغه کلو نسبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره دی په دی وجه غی تم خلق نات وی خو کم چې د نبی علیہ السلام مبارک دا اغی اغه صورت اغه ذکر پکې شوی دا غی د سترګو مبارک دا غی د زلفو مبارک نو هغه بیا ډیر زیات خوګ لګی او بیا احمد شریف دی نو هغه خدا الله بړای ده هغې کې اوس شک نشته چې هغې کې به خوند نه او باقی دا نور نظمونه چې دي یا د ختم نبوت سلسلې سره داسې نظمونه اکثر شعراو لیکلي نو دام یو ښه دغه دی ځکه چې نبی علیه السلام مبارک هغه زموږ اخیری پیغمبر دی دا زموږ عقیده ده نن سبا داسې ګډ وډ عقیدو والا خلک راوتي دي چې هغې مسلمانانو کې خپل کار کوي او هغه د خپل دا پیغمبرې هغه دعوه نعوذ بالله من ذلک هغې کوي نو الله دې مونږ د غلطو عقایدو نه مساتي او انشاءالله داسې قسم نظمونه انشاءالله دا زمونږ کوشش دی چې دا به م وایو د نعت حمد یا داسې قسمه نظمونو انتخاب د لسوک کوي یا خپلې خوښوي په کتابونو کې ګورئ که نه خلک وایي چې داسې وایي نو جی دا خو اکثر شعرا مونږ ته ووایي چې ما شعرونه لیکلي دي او دا مونږ له ووایه مونږ نن سبا چې کوم شعرونه ډېر وي نو هغه محمد صدیق توبهګار صاحب د شیرین کوټو کوترپاڼو سیدونکي دی د هغې نه علاوه حمید ګل پلانګوال صاحب دی یا حاجي شمس الرحمان صاحب دی ډېر ښکلې ښکلې شعرا ملګري دي نو چې کوم ملګري مونږ ته ووایي چې زمونږ دا نعتونه تاسو ووایه نو بیا د هغې په خوښه باندې مخکې کیسټ ادا کړو طرز دله څو خوښوي د دې نعتونو دپاره طرز خو جي په خپله والا جوړو بس څه زاړه نعتونه وګورو څه نوې نعتونه وګورو مختلف دغه نو هغې باندې بیا څوک نه پوهېږي چې دا دی کم نعت طرز راغشتی دی یو زوړ نعت به هغه د خلکو نه هېر شوي بیا والا مونږ نوې انداز او دغه ورکړو هغه بیا نوي شي هغه نعت خلکو ته ډېره مننه ګلزار صاحب تاسو راته څه ووایئ دغه نعت ویل څومره خوند کوي یار بس دي دا خو ډېر زیات خوند کوي او د نبی اسلام صفت دی او څونه چې بس بار بار وایو نو هغه عمر بس خوند کوي ځي تاسو د کوم وخت نه د دوی سره یې او دغه ډله مو شریکه ده یار جی بس عمر صاحب چې تاسو چې کوم لکه څه ووایئ نو بعد تقریبا دغه ډیره مننه صادق حیات صاحب څنګه یې تاسو جزاک الله الله مو خوشحاله او آباد لره دوی نه مشر یې کشر زه خو دوی نه کشر یم خو ښکارم ته مشر د دغه څنګه چې دوی سره مې خبرې وکړې دغه صنف کې ستاسو کوم شیخ وخت دا مطلب نعت حمد او داسې نظم جی نو بس د کم نظم تعلق او د غم نسبت هم چې حمد شریف د الله سره نسبت شوی یا نبی علیہ السلام سره نسبت شوی یا مکی معظمې سره مدینه منورې سره یا داسې بل اسلامی نظم وي نو خوند راکوي ډیره مزه راکوي جی او د دې نه علاوه اکثر پروګرامونو کې داسې نور خلک د خادو نظمونه غواړي خو هغه د مقیم کې سره مونږ وایو کنه جی او نور خدا مونږ عام بس حمد او نعت شریف مونږ وایو ډیره مننه ستاسو چې مونږ ته وخت راکو د پیغام طرف ته به هم زه خدا غینه مخ کې خو مراته اویل مننه وای جی او دا خدا نصیب یو فیصله وا چې می ولیدا چرت ز او چرت د جانان خوسا دا خدا نصیب یو فیصله وا چې می ولیدا دا خدا نصیب یو فیصله وا چې می ولیدا چرت زاو چرت د جانان خوسا دا خدا نصیب یو فیصله وا چې می ولیدا دا خدا نصیب یو فیصله وا چې می ولیدا خلق دا وی دلتی تور غلاف په غړی دالبو خلق دا وی دلتی تور غلاف په غړی دالبو ډیر وخستا خانکا بواچی میولیدا
دا خدا نصیب او فیصلہ وا چی مولی دا دا خدا نصیب او فیصلہ وا چی مولی دا چرت زاو چرت د جانان خوسا دا خدا نصیب او فیصلہ وا چی مولی دا دا خدا نصیب او یما چ د صفا مروا پمنس کی منڈیو والی ما چ د صفا مروا پمنس کی منڈیو والی ماجدا صفا مروا پمنس کی منڈیو والے دادا حاجری بی بی قصہ بچی مولی دا دا خدا نصیب او فیصلہ بچی مولی دا دا خدا نصیب او فیصلہ بچی مولی دا چرت زاو چرت د جانان خوسا دا خدا نصیب او فیصلہ بچی مولی دا دا خدا نصیب او فیصلہ بچی مولی دا او ما ویر جوړ جنت دی تو بگار ور لراغل دی ما ویل جوړ جنت دی تو بگار ور لرا غال دی ما ویل جوړ جنت دی تو بگار ور لرا غال دی او ما ویل جوړ جنت دی تو بگار ور لرا غال دی نو داس مدینہ منور وچی میولدا دا خدا نصیب او فیصلہ واچی مولی دا دا خدا نصیب او فیصلہ واچی مولی دا چرت زاو چرت د جانان خوسا دا خدا نصیب او فیصلہ واچی مولی دا جزاک اللہ جزاک اللہ ډیر زیات مننه خوشحال شوم تاسو سره ملي دلو شو ځکه چې نمونه موریدلی او کتم نو شوي د غم خوشبختی د زمونږه د ټولو په شریک رات تاسو بس د خپل مینانو ته سو پیغام ورکي زه خو بزیشان صاحب دوه ما چې هر ځای کې څومره ملګری دي زمونږه د ناتونه اوري نو دا مونږ په دې غرض باندې ویلې دي چې د خلکو غمینه نورم سیوا شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره نو کوشش دې دا کوي چې دا ناتوره اوري چې دا خ په سوچ سم سره اوري چې حرمینو شریفینو سره غمینه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره غمینه نورم سیوا شي نو زمونږ ورته دا پیغام دی چې دا خ توجه سره اوري ډیر زیات مننه خوشاله شي تاسو وکتل زموږ سره دغه محترم شخصیتونو په دغه خبرو به ان شاء الله تاسو عملو کې موږ هم په عملو کو هله کوم چې ټول کتون کې به زموږ دغه خبرونه وګوري او خوند به ترې واخلي ځکه چې د نور کلنه دا خبرونه یو ځانګړې ده نو تاسو نه اجازه غواړم د راتلونکي پروګرام پورې د الله په امان